الإسلام من غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. سورة روم دا دیرشم نمبر سورت تے، نزول کی سلورتین نمبر سورت تے. دا دی سورت دعوه دا وعده دا اللہ دا خوانا دا امداد کولو دا موحدین اسرا، مومنان اسرا، مسلمانان اسرا پراوستو دا انقلاب باندې. چکل مسلمانان محنت کئی، جہاد کئی، داغی په نتیجه کې الله رب العزت انقلاب راولي، تبدیلی راولي، او دا چاته په ثبوت رسېدلی، دا دې نه هېڅوک انکار نشي کولی. ربط یې د مخکې صورت سره په دوو وجو باندې دی. یو دا چې مخکې صورت کې بیان وشو د صحیح جهاد دپاره توحید، نو په دې صورت کې د هغې نتیجه بیانوي چې هغه تبدیلي دا انقلاب دی. لکه مخکې صورت کې ویل والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وان الله لمع المحسنین. او دې آیات کې الله فرمایي دې صورت کې ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر الله ینصر من یشاء وهو العزیز الرحیم. دویم وجه دا وه چې هلته جهاد و دپاره توحید. اوس په دې صورت کې عقلي دلایل پیش کوي په توحید باندې، هغه دلایل چې د هغې منلو ته دشمن هم تیار دی، هغه هم چې خلاف نه کوي، هغه هم چې انکار نه کوي. خلاصه د صورت تقسیم دی درې بابونو ته. باب اول د صورت نه 19 نمبر آیاته پورې، او په دې کې لومړی مثال ذکر کوي د غلبې د رومیانو په پارسیانو باندې وروسته د مغلوب کېدلو نه. بیا د اول صورت بیانوي، اول پسې څلور زجرونه دي، بیا تخفیف دنیوي دی، اول پسې تخفیف اخروي. خبره ومنئ که نه منئ دنیا کې به در باندې عذاب راشي، او دویم دا چې آخرت کې به د عذاب علیم سره مخامخ شئ. پاتې شو د صورت په ابتدا کې چې کوم آیاتونه دي، هغې وخت کې دوه ډېر لوی لوی حکومتونه وو. یو د پارسیانو، هغه و مجوس، د ستورو، د رڼاګانو، د اور، د سپوږمۍ، د انوار سترګې عبادت پې کاوه، او د هغې د حکومت وسعت دومره و چې ایران، افغانستان دا ټول د هغې د قبضې لاندې وو. بل طرف ته رومیانو، د پارسیانو مشر ته به کسرا ویله کېده، د روم والاو ته به قیصر ویله کېده. هغه رومیان چې وو هغه اهل کتاب وو، پارسیان مجوسیان وو. د هغې دواړو ترمنځ جنګ وشو. فارس والا په رومیانو باندې غالب شو. مشرکینو په هغې باندې تفاولا خبره وکړه چې رومیان کتاب والا دي او تاسو هم کتاب والا یې. فارسیان هغه دې کتابه دي، زمونږ په شان موږ هم بې کتابه یو. هر کله چې هغه فارسیان په رومیانو غالب شو، نو موږ په تاسو باندې غالب کېږو. دا خبره مؤمنانو باندې سخته تمامه شوله. الله رب العزت سورت روم دا ابتدایي آیتونه راولېږل، او مؤمنان یې خبر کړل په دې باندې چې که نن رومیان چې کتاب والا دي مغلوبه شوي دي، خو څه زمانه بعد همدا رومیان په فارس والاو باندې غالب کېږي.
کله چې دا آیاتونه راغله مؤمنان ډېر زیات خوشحاله شو. ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه د آیاتونه زده کړه او ویل د مشرکینو مجلس ته ورغی او د هغوی په مجلس کې هغوی ته دا آیاتونه واورول. ما خو عربو په عربۍ باندې پوهېدل، نو هغوی ورته وایي هذا کلامک ام کلام صاحبک، دا راته ووایه دا ستا خبره ده که ستا د ملګري خبره ده. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورته وایي لیس کلامی ولا کلام صاحبی، دا زما خبره نه ده، دا زما د ملګري خبره نه ده، بل هو کلام الله، دا د چا خبره ده؟ د الله رب العزت. هغوی اوس دا نه منل چې دا نه شي کېدی. بالاخره هغوی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته شرط وتاړه. ابتدا کې شرط د 3 کالو دپاره و او په 10 اوښو باندې و چې که په 3 کاله کې رومیان په 15 والاو باندې غالب راله خو موږ به تا ته 10 اوښې درکوو، او که غالب نه شو بیا به ته موږ له 10 اوښې راکوې. چې واپس ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ویل، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې الله خو ویل دي فی بضع سنین، 3 کاله خو الله نه دي ویلي، فی بضع سنین ویلي دي، او بضع د 3 پورې دې ته ویلی کېږي. لاړ شه او په میعاد کې مسجده فوالی وکړه او په دغه شرط کې مسجده فوالی وکړه. هغه وخت کې د دې شنو حرمت نه راغلی، نو خبره د 3 کال نه 10 کالو ته ورسېدله او د 10 اوښو نه 100 اوښوانو ته ورسېدله. او بیا کوم وخت چې بدر غزا وشوله، مسلمانان په مشرکانو باندې غالب شو، همدغه وخت کې رومیان په فارسیانو باندې غالب شو. او بیا د هغې نه وروسته ابوبکر رضی الله عنه هغه شرط هغوی نه واخیسته. نو الله فرمایي چې صحیح جهاد څوک کوي الله د هغې په نتیجه کې انقلاب راولي، تبدیلي راځي. ان تاسې وګورئ یو وخت داسې و چې سر نه قرآن چا پېژندنه چې قرآن څه ته وایي، صرف فقط دومره و چې دا به ویل چې دا د الله کتاب دی، قسم ته به ضرورت راوابسته. نور د الله کتاب په دې بنیاد باندې چا نه راخسته چې دا زمونږ د ژوند کتاب دی، زمونږ د پیدایښت نه راولي تر مرګه پورې دا ټول مسایل چې کوم زمونږ ورته مخه ده هغه قرآن کې شته دی. لیکن نن الحمدلله صرف په دې ملک کې 2 کسانو محنت وکړه، 2 کسان، یو مولانا محمد طاهر صاحب او بل مولانا غلام الله خان صاحب، 2 کسانو محنت و نن ټول دنیا الله رب العزت د قرآن په ویلو په اورېدلو باندې هغه بدله کړه. نو انقلاب حتما الله راولي، خو چې څوک محنت کوي، او چې محنت نه کوي بیا الله رب العزت انقلاب نه راولي. بسم الله الرحمن الرحیم، په نوم د الله باندې شروع کوو چې رحمان او رحیم دی. الف لام میم، الله پوهه دی په مقصد د دې حروفو. غلبت الروم فی ادنى الارض، کمزوري کړی شو رومیان. غلبت الروم، کمزوري کړی شو رومیان. فی ادنى الارض، فاغه نږدې ځمکه کې عربو ته، ځکه دوی عربو ته نږدې وو. وهم من بعد غلبهم سیغلبون، او دا رومیان وروسته د کمزوري کېدلو نه زر دی چې غالب بشي. نن خدای کمزوري شو، والله فرمایي عن قریب دی به غالب او زورور شي. فی بضع سنین، په څو کلونو کې، لله الامر من قبل، خاص الله لره پوره اختیار دی مخکې د مغلوب کېدو د رومیانو نه، ومن بعدو او وروسته د غلبې د رومیانو نه. د رومیانو د غلبې نه مخکې او د غلبې د رومیانو نه وروستو ټول پوره اختیار صرف الله لره دی. لله الامر، خاص الله لره دی پوره اختیار. من قبل، مخکې د غلبې د رومیانو نه،
ومن بعد او رستا د غلبې د رومیانو نه ويومئذ يفرح المؤمنون او په دغه ورځ چې کله رومیان په فارسیانو غالب شي خوشاله بشي ایمان والا بنصر الله د الله په امداد ينصر من يشاء الله امداد کوي دا چا چې الله وغواړي وهو العزيز الرحيم او دا الله دې زورور او مهربان وعد الله وعد کړی الله وعده لا يخلف الله وعده خلاف نکي الله د خپل لوز ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر د خلقنا نه کوي يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهي دوی کارا پجند دو نبی باندې وهم عن الاخرة هم غافلون او دوی د آخرتنا امدیری بی پروا هم دوی غافلون بی پروا دی یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا مقصد دا آیات دا دے کہ دا دنیا کسبون او تجارتونو او زمینداری ہوکی آبادی ہوکی دارنگی دا دنیا پا کارونی چلیر تجربہ لری دومره تجربه لري چې تو ته حیران شي که تجارت ته مخه شوله هغې کې ښه معلومات لري که آبادۍ ته مخه شوله هغې کې ښه معلومات لري که زمیندارۍ ته مخه شوله هغې ته ښه معلومات لري که دفتري کارونو ته دې مخکې کې ښه معلومات پکې لري دارنګې د دنیا د دروژن سیاست کې ښه پوهه دي خلکو له دوکه ورکول خلکو سره چل کول په دې کې ایک نمبر دے پورا مہارت لري لیکن اللہ فرمائی وهم عن الاخرت هم غافلون دوی د آخرت نه دوی بے پروا دي آخرت په نسبت باندې هیڅ معلومات نشته حتی کہ حسن بصری فرمائی چې دې زمانه خلق چاوی کله ټول کوي شعر واخلي نو چې څومره راخلي بالکل چې کوم وزن ته د نظر کې نیولې د هغې په برابر باندې فقط پر اخستو باندې لیکن که د الحمد تپوس دې نه وکړي الحمد وله نه ورځي او نن هم تاسې ورشئ د دوکاندارانو ته تاسې ورته ودرېږئ ما خو دا خپله لیدلې دي صرف د حسن بصري په قول درته نه یم ما خپله لیدلې دي چې ګوتۍ کې چې ورته وایي کیلو راکړه دړۍ راکړه هغوی ګوتۍ کې سودا واچي چې څنګه کله کې کېږي هسې بمبوکې ورسره نور راواخلي و تاسو یقین وکړئ چې هسې په ګوتۍ کې اچولي د څنډې د کاڼي په داسې برابر وي چې حیران ورته لاړ شي خو که چېرته دې ورته وویل چې راشه وروره ما ته الحمد واوروه نو بیا الحمد وله نه ورځي قل هو الله احد وله نه ورځي سبحانک اللهم په ځای باندې باسانک اللهم وایي نو څه به پرې سړی وکړي د دنیا په کارونه کې دومره مهارت په زمیندارۍ کې دومره مهارت په دروغو سیاست کې دومره مهارت لیکن د الله کتاب کې او د پیغمبر په سنت کې بیا مهارت هېڅ نه لري معلوماتو ته ټکې نه وي مسلمان نو الله دې خلقو ته زورونه ورکړي یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا پوهېږي دوی ښکاره په ژوند د دنیوي باندې وهم عن الاخرة هم غافلون او دوی د آخرت نه پورا بے خبره دي او دارنګې پورا بے پروا دي د آخرت ته هېڅ توجه نشته هر سړی ګوره د دنیا په کارونو کې تجربه حاصلول غواړي هر سړی ګوره دنیا دپاره ځان وقف کړی دی هر سړی ګوره د دنیا په کارونو ستړی کېږي نه لیکن د آخرت په کارونو باندې داسې ستړی کېږي ورته حیران ولاړ شي مونځ یې هغه سي روژې هغه سي نور عبادات یې په دغه شکل باندې وي څنګه چې د منافقانو صفاتو چې کله مانځه ته پاڅېدل سستي به یې کوله نن دا بیماري په مسلمان کې راغلی مونځ ته چې پاڅېږي ته به وایي دغه دی مړ کېږي الله فرمایي وهم عن الاخرة هم غافلون اولم یتفکروا فی انفسهم د دې آیات دو مطلب دي دوه یو دا چې انفس محل د تفکر او متفکر فيه هغه ما خلق الله السماوات دی معنا دا د محل د سوچ کوم دی زړه
باید دا خلک په زړه کې سوچ وکړي، په دې خپل زړه کې غور وکړي چې دې نتیجې ته ورسېږي ما خلق الله السماوات والارض، چې الله د ځمکه او اسمان هسې نه دي پیدا کړی. څنګه چې آل عمران کې ویل ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، نو نفس محل تفکر شو او متفکرون فیه کې څه شو؟ اسمانونه او ځمکې. ښه په دې زړه کې سوچ وکړي او دې ته پام وکړي چې الله رب العزت د ځمکه اسمان ولې پیدا کړي. د دې د پیدا کولو خو څه حکمت دی که هغه حکمت څه دی چې ته پکې د الله وحدانیت ته ورسېږي، ستا زړه ته د الله یووالی ورکوشي، ته په دې پوه شي چې په دې نظام چلولو کې د الله څخه هېڅوک نشته. دا نظام د نور او د سپوږمۍ، دا نظام د ستورو، دا نظام د اسمان، دا نظام د ځمکې، دا د دې چلونکی صرف یو الله دی. او درېیمه دا ده چې فی انفسهم دا متفکر فیه دی، ځان ته وګورئ، دې خپل لاسونو ته وګورئ چې څنګه الله پیدا کړي، دې خپل سر ته وګورئ، دې خپل مخ ته وګورئ، هغه قوتونه استعدادونه چې الله رب العزت په دې کې اچولي هغې باندې غور وکړي او بیا د هغې نه بعد دې نتیجې ته به خامخا رسېږي چې الله رب العزت د ځمکې او د اسمان پیدا شو، هسې نه دی کړی. دې کې د الله حکمت دی. نو په اول صورت کې نفس محل د چا؟ د تفکر او متفکر فیه اسمانونه او ځمکه دي. اوس متفکر فیه د ده خپل دا نفس دی، ځان ته وګوري، خپل ساختمان ته وګوري د څنګه جوړ شوی دی. څه ومه څه شومه، یو ساعت کې ومه په یو خاص محل کې واچول شوم، هغې کې څه موده پاتې شوم، بیا د هغې نه رسته دنیا ته رالم. دنیا کې الله زما د خوراک انتظام زما د مور په سینو کې وکړ، ځکه چې نور شیونه مې خوړلی نه شو. هغې نه وروسته الله رب العزت زما د خوراک او د تکمیل دپاره ځمکه کې شیزونه راته پیدا کړه، دې حد ته ورسېدم. نو اوس باید زه دا ووایم که نه چې الله ځمکه او اسمانه عبث نه دي پیدا کړي. ونورته نه دي پیدا کړي اسمانونه او الله رب العزت اسمانونه او ځمکه او هغه چې ما بین د ځمکې او اسمان کې الا بالحق، مګر د حق ښکاره کولو دپاره. دا د چا د وجې نه نه دي لولاک لما خلقت الافلاک. موضوعي حادث راغلي په منبرونو یې بیانوي. الله فرمایي دا ما د چا د وجې نه دي پیدا کړي، دا ما د اظهار حق دپاره پیدا کړي چې خلک حق ته پرې ورسېږي او حق څه شی د الله یووالی. واجل مسمى او دارنګې هغه نیټه مقرره باندې وان کثیرا من الناس، یقینا ډېر د خلکو نه بلقاء ربهم ملاقات خپل رب باندې لکافر انکار کوونکي دي. اولم یسیروا فی الارض، الله فرمایي لږ کوئی په دې ځمکه کې وګرځي که نه، سوچ دې وکړي دا خبره چا منلې وه هغه څنګه شو، او چې چا نه ده منلې د هغې انجام څه شو. دا ګرځېدل په ځمکه کې د عبرت دپاره دي. باید دا خلک پام وکړي. دا به تېر څو دوه درې کاله وړاندې زلزله راغله بالاکوټ باندې، په دې باید سړی سوچ وکړي دا دومره منځ کې دا ځای راایثار په څه وجه وه. هغې اعمالو باندې سوچ وکړي. بربند فلمونه پکې جوړېدل، نتیجه دا شوه. نو دا چې ګرځېدل نه دي، دا ګرځېدل دي د عبرت دپاره چې خلک نه عبرت واخلي. آینده دپاره دغه اعمال بل څوک ونه کړي. اولم یسیروا فی الارض، آیا دوی نه ګرځي په ځمکه کې فینظروا چې وګوري کیف کان عاقبة الذین من قبلهم، چې څرنګه و انجام د هغې کسانو چې دوی نه وړاندې وو. کانو اشد منهم قوة، و هغه مخکیني کلک د دوی نه زیات د دوی نه په طاقت کې، واثاروا الارض او اړولې وه ځمکه، وعمروها او آباده کړې وه دې ځمکې لره هغوی اکثر مما عمروها، زیات د هغې نه چې کوم دوی آباده کړې ده، دوی هم آبادي کړې ده، هغه هم کړې وه. د هغوی آبادي د دوی آبادي نه څه وه؟ ډېره وه. لیکن کله چې مخالفت وکړ ټول آبادي الله وننګوله.
ټول آبادي ختمه کړه نو تاسو ورته څه ښکارئ هغه وخت چې هغې هلاکول د هغې د هلاکولو په وجه باندې الله رب العزت نه ستړی شو نه ستومانه شو نو ستاسو په هلاکولو نه ستومانه کېږي او نه ستړی کېږي وجاءتهم رسلهم بالبينات او داسې نه و چې هغه الله خبر کړي نه الله رب العزت هغه خبر کړي وجاءتهم رسلهم راغلي و هغوی ته رسولان د هغوی بالبينات په واضحو دلیلونو فما كان الله ليظلمهم نو الله چې ظلم یې کړی په دوی باندې ولکن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دوی په خپل نفسونو باندې زیاتی کوونکي وو داسې اعمال یې وکړو چې د الله عذاب ته دعوت ورکړه او د الله په عذاب کې ځان راګیر کړه ثم كان عاقبة الذين اساءوا السوء دا السوء رسل روان دی دا د اسم د کان او عاقبتا خبر د کان لکه د عاقبتا ونې زور دی اوس معنا ته ګورئ ثم كان بیا شو ناکار انجام السوء امر مخکې کړ ناکار انجام د هغه خلکو چې ګناه یې کوله ثم كان السوء بیا شو هغه ناکار عاقبت الذین اساءوا انجام د هغه خلکو چې ګناهونه کول دا وایي عاقبت د بدو اعمالو په نتیجه کې الله رب العزت وګرځول هغه هلاکول د هغه نو سونه مراد عذاب دی شو عذاب انجام د هغه خلکو چې څه کوله ګناهونه کوله نو السوء دا اسم مؤخر دی عاقبت خبر مقدم دی بیا شو ناکار انجام د هغه خلکو چې کفر کاو ناکار انجام د هغه خلکو چې شرک کاو ناکار انجام د هغه خلکو چې بدعت او رسومات کول او دا ان وړاندې با مقدر ده او یا لا مقدر ده دا ولی بأن كذبوا بآيات الله فدي وجات تكذيب کړو د چا د الله د آیاتونو وکانو بها یستهزئون او دې د الله په آیاتونو پر خندا کوونکی الله يبدأ الخلق الله اول پیدائش کوي انسان چې نو داغت نمونه نو داغت مثال نو ان چا پیدا کړ الله منګ او تا چې نو چا پیدا کړ الله ثم يعيده به دوباره پیدا کی غلرا د مرګ نه رسو چې کله مرشي خاور ته وسپارل شي د خاور تر خاور شي الله یې بیرته پیدا کړ ثم الیه ترجعون به بدغ الله د تاسو واپس کولې شي د حساب او د کتاب لپاره دا هر څه دا خیر چې دنیا ته هم ذکر راغلی ما هم د نه راغلی ستا پر علی غلو کې ستا پر واستلو کې د الله خاص حکمت ده الله جنت او دوزخ پیدا کړی دي دا دواړه غټ کول غواړي هغه هم د دې پیرانو د انسانانو نه ډکېږي نو دنیا کې راوستل هغه ته احکام راولي چا چې دا د احکام مطابق ژوند تیر کړي جنت کې چا چې د احکام خلاف وکړي سره دوزخ ويوم تقوم الساعه يبلس المجرمون هغه ورځ چې قائم شي قیامت نا امید بشي مجرمان ذکر اوبه ګوري خپل عمل نامه متمخ تپریوز دنیا کې خدای دا خیالو چې دا د خیسته اعمال کوم د دې په نتیجه کې به جنت ته ځم چال ته وګوري تور پرچوي ناکار پرچوي همغه عملونه ته په ناکار شکل کې لیکلي پته وته ولګي به به تم امید ختم شي ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء او نبي دویلا د شریکانو د دین شفعاء او سفارشیان راکدل ته ویل هؤلاء شفعاؤنا عند الله قرآن آیات ته هؤلاء شفعاؤنا عند الله دا زمون سفارشیان د الله په مخ کې او نن د خلکو دا عقیده ده هؤلاء شفعاؤنا عند الله
مونږ په دې نه غواړو دا خو صرف مونږ خپل سپارښتنه ګڼو. اوس دا راته وایي ستاسو د هغه مکاشر د قول فرق څه دی؟ هغه وایي ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. تم په دې آیات کې دی هغه وایي هؤلاء شفعاؤنا عند الله او تم وایي هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ستاسو د هغه فرق څه شو؟ بیا چې ورځ د قیامت شي بیا به د دوی دپاره څوک سپارښي نه وي. وکانو او شیبه بشرکائهم کافرین د شریکانو خپلونه منکر والله ربنا ما كنا مشرکین. هغه به څه وکړي؟ انکار به وکړي. ویوم تقوم الساعة هغه ورځ چې قایم شي قیامت یومئذ یتفرقون په دغه ورځ به دا خلک جدا جدا شي. مؤمنان یو طرف ته، مشرکین بل طرف ته، کفار بل طرف ته، یهود بل طرف ته، نصارا بل طرف ته، هندوان بل طرف ته. هر سړی به د خپلې ډلې سره یو ځای شي. د چا چې څنګه عمل و همدغې عمل والاو ته به څه شي چې دا شي بېل به شي. دنیا کې خو ګډوډ کېدل چا پکې فرق نه کاو، لیکن ورځ د قیامت کې به داسې ګډوډ نه وي. بیا ورځ د قیامت به هر سړی په خپله ډله کې ولاړ. فاما الذین آمنوا پس هغه کسان چې ایمان راوړی وعملوا الصالحات او عملونه یې کړي دي. ګورئ په مسلمانانو کې تقسیم ونه کړ. مسلمانانو کې تقسیم نشته چې مسلمان دی دا ټول یو دی. چې مسلمان دی داسې نه ده چې احناف په یو طرف ته وي، شوافي به بل طرف ته وي، حنبلیان به بل طرف ته وي، مالکیان به بل طرف ته وي، او اهل حدیث به بل طرف ته وي. دا خو دې خلکو دا مصیبت جوړ کړی دی. الله دا ټول په صفت د مؤمن پېژني. مؤمن او دغه یو ټکی دی چې په دې باندې مختلف خلک یو کېدلی شي. چې د دې ټکي نه خبره ورانه شي بیا خو ټوله دشمني ده، بیا خو ټوله چې دی نو اختلاف دی. الله رب العزت هلته په یو نوم پېژني، د مؤمن په صفت یې پېژني، دا به ټول یو ځای ولاړ شي. مذهبي اختلاف مسله بیا هلته ختمه وي. دا خو دلته دې خلکو جوړه کړې ده. دا لانجه خو دوی یې اچولې ده. دا مالکي دی او دا حنبلي دی او دا شافعي دی او دا حنفي دی، او په یو بل باندې درګاه شروع ده. د یو بل خلاف فتوې ورکول شروع دي. والکه پرېږده وایي راشئ هندوان، یهود، نصارا، مجوس ټول یو لاس شو د مسلمان په مقابل کې، او موږ لګیا یو په مذهبونو خلک تقسیم کړه، یو د یو بل په دشمنۍ کې مو واچوه. دا ټکي راشئ وباسئ، د مؤمن په ټکي را یوځای کوئ او د دشمن خلاف استعمال کوئ. فاما الذین ګوره الله شاهد حال دی، الله د مذهبونو نومونه نه اخلي. فاما الذین آمنوا د ایمان په صفت یې پېژني. دا لانجه د خلکو جوړه کړه چې د هر مذهب سره تعلق لري که ایمان یې و ټول به یو ځای ولاړ وي، او چې د هر مذهب سره تعلق ولري او ایمان پکې نه وي دا په صف د کافرو کې ولاړ وي. دا مسلمانانو د مؤمنانو په صف کې الله نه پرېږدي. دې دې وایي که فاما الذین آمنوا پس هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وعملوا الصالحات او عملونه یې کړي په طریقه د نبي باندې فهم فی روضة یحبرون نو دی به په باغچو کې یحبرون خوشحالولی به شي. ځکه ستا د زړه چې څه تمنا ده همغه چې به الله درسره کوي. ولکم فیها ما تشتهي انفسکم ستا چې څه زړه غواړي الله فرمایي هغه در کومه. چې څه زړه غواړي ته فقط دلته دنیا کې زما ومنه، هلته چې بیا ته څه غواړي مانه واخله. فی روضة په باغچو کې یحبرون خوشحالولی به شي. واما الذین کفروا او هغه کسان چې کفر کړی وکذبوا بآیاتنا او تکذیب یې کړی زموږ د آیاتونو ولقاء الاخره او د ملاقات د ورځې وروستنۍ فاولئک فی العذاب محضرون دغه ټول په عذاب کې حاضرولی شي، یو نشي بچ کېدلی. یو الله وایي ټول حاضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون
پاک دی الله سبحان الله د شریک نه پاک دی د ښځې نه پاک دی د بچي نیولو نه پاک دی د نورو نقصانونو نه د احتیاج نه پاک دی دارنګې د نورو ضرورتونو نه پاک دی داسې ذات دی چې هېڅ قسم ضرورت یې چاته نشته داسې قسم ذات دی چې د چا زویولی پرې ضرورت نشته چې په زویولی ونیسي او نه د ښځې ضرورت لري او نه د نورو څیزونو ضرورت لري داسې ذات دی فسبحان الله پاک دی الله حین تمسون هغه وخت چې تاسو بېګا کوئ د بېګا په ټیم کې مسلمانان ماښامه ماخوستن الله ته ودرېږي ته وایي سبحانک اللهم رکوع کې راکښته شي ته وایي سبحان ربي العظیم سجده کې پرېوځي سبحان ربي الاعلی کله وایي سبحانک اللهم ربنا وبحمدک اللهم اغفر لي کله وایي سبوح قدوس ربنا ورب الملائکه دا ټول تسبیحات دي شروع نه ونیسه تر ختمېدو پورې فسبحان الله حین تمسون ماښام کې لګیا دي ماخوستن کې لګیا دي د الله رب العزت څه بیانوي پاکي بیانوي وحین تصبحون او کله چې سبا کوئ تاسو سهار چې راپاڅېږي اولین شروع په څه باندې کوي د الله په تسبیح باندې اودس وکړي راشي جومات ته یا کور کې ودرېږي سنت 2 رکعته وکړي شروع چې کوي سبحانک اللهم وبحمدک وله الحمد فی السماوات والارض او خاص الله دپاره حمدونه دي په اسمانونو کې او په ځمکه کې وعشیًا او په مازدیګر کې عشیه مراد زوال نه وروستو چې هغه څه دی مازدیګر دی وحین تظهرون او کله چې ماسپښین کوئ تاسو دا 15 وخته دي او په دې 15 وختونو کې مؤمنان الله ته ولاړي او د الله پاکي بیانوي یخرج الحي من المیت دا غا تشریح د تسبیح سبحان الله پاک دی څنګه پاک دی یخرج الحي من المیت راوباسي ژوندی د مړي نه هګۍ دا مړه ده ژوندی بچی ترې راوباسي یخرج الحي من المیت مشرک دی کافر دی بېدینه دی د الله سره هېڅ قسم تعلق نشته الله ولا داسې زوی ورکي داسې لور ولا ورکي چې هغه بیا قرآن ووایي هغه کتابونه ووایي هغه نه عالم جوړ شي بیا د نورو خلکو د اصلاح غم کوي یخرج الحي من المیت ژوندی معنا مؤمن ژوندی معنا عالم من المیت د جاهل نه او د کافر نه راوباسي ويخرج المیت من الحي راوباسي مړه د ژوندي نه پلارې ښه زبردست ملایي زوی ته نه داسې پیدا شي چې په ټکي نه پوهېږي بد دماغی همدارنګه مړه د ژوندي نه هغه چرګه ده ژوندۍ ده هغې ته نه مړه راوباسي ویحیي الارض بعد موتها او را ژوندې کوي ځمکه وروسته د مړوالي د هغې نه څه معنا ځمکه ده وچه ده الله په باران کې تر و تازه کی وکذالک تخرجون دغه شانې به تاسو راویستلی شئ قبرونه د دې ځایه 19 تر 240 نمبر آیات پورې دا دویم باب دی او په دې کې الله رب العزت 11 دلایل عقلیه په توحید باندې پیش کړي ومن آیاته هو آیاتونه کې من سره راوړي ومن آیاته ځکه دا وواړه څیزونه داسې دي چې دا خلکو ته ټول مخامخ دي هر چا مخې ته دي یو قسم انکار نشي کولی اول ومن آیاته ان خلقکم من تراب ځینې د دلایلو د الله نه د الله په وحدانیت باندې د الله په قدرت باندې هغه دا د ان خلقکم چې تاسو پیدا کړی من تراب د خاورې هغه ذات حقدار د بندګۍ دی چې څوک د خاورو نه داسې ښایسته ښایسته انسانان جوړوي چې دا تاسو ته ګورئ حقدار د بندګۍ دغه شي ذات هغه چې په ځان کې ورته نه رسېږي په ځان باندې قدرت نه لري که خېټه باندې برېښ راغی ځان نشي خلاص کولی که په خپه باندې در راغی ځان نشي خلاص کولی که په سر باندې در راشي ځان نه نشي لرې کولی
که په سترګه باندې درشي ځان نه نشي لري کولی، په پوز او په خپو باندې درشي ځان نه نشي لري کولی، هغه به څه حقدار د بندګۍ وي د الله بندګانو. څوک به دومره ساده شي چې بیا د هغه په نوم باندې نظر ورکوي، د هغه په نوم باندې منښتې مني. نظر منل دا صرف د الله په نوم باندې دي، منښت صرف د الله په نوم باندې ده. د مخلوق په نوم باندې دا کشینه کول، حلالول. فالذابح مشرک والمذبوحة میتة وامرأته باینه. حلالون چې مشرک دی، حلال شوی مرداره ده او ښځه ترنه جدا ده. ومن آیاته ځینې د الله د دلایلو د الله په یووالي باندې ان خلقکم من تراب، هغه دا چې تاسو د خاورو نه پیدا کړی، ثم اذا انتم بشر تنتشرون، بیا شوي تاسو بشر ډېر خواره شوي، تنتشرون خواره شوي. دا چې دا ملکونه وګورئ څومره انسانان دي، دا ټول الله رب العزت داسې خواره پیدا کړي. ومن آیاته ان خلق لكم من انفسکم ازواجا، دا د چې څیزونه دي چې دینه څوک انکار نشي کولی. ځینې د آیاتونو د الله نه او د دلایلو د الله نه او د نښو د الله نه د الله په قدرت باندې هغه دا ده ان خلق لكم من انفسکم، هغه دا چې پیدا کړي تاسو ته ستاسو د جنس نه ازواجا بدیانې لتسکنوا الیها، چې تاسو آرام حاصل کړئ هغې څخه. دروازې ستړی ستومان اخیستې اچولي، تمام ورځ دکان کې کېنه او پاڅه کېنه او پاڅه کېنه او پاڅړۍ چاودلې، زمیندارۍ کړي او دارنګې ګاډي چلولي، ستړی ستومانی، صالحه ښځی، دینداره ښځی د خاوند راتلو نه وړاندې خپل ځان صفا کړي، چې هغه راشي ښې ځان جوړ کړی او دارنګې خپ په کلاو تندي باندې سلام علیکم کی راشي، خپو باندې سر باندې لاس باندې وتزولو کی، دا هغه ټول دردونه چې دا ټوله ورځ ورته پیدا شوي وو همدغه لس منټه کې هلته ختم شي. او دا په ثبوت رسېدلې خبره ده. ماشوم بچی راواخلي کور کې هغه ټوله ستوماني وځي، ټول لتسکنوا الیها، او چې دا جرئ چې راشي نور هم ستړی شي. لتسکنوا الیها وجعل بینکم مودة ورحمة، او الله جوړه کړې ده، اچولې ده، پیدا کړې ده په مابین ستاسو کې مینه او صدق کول. هماغه ښځی تاسو یقین وکئ چې بیا ټوله توجه خاوند کوي، د پلار د کور نه په یو نامه په بل نامه باندې شی راوړي د خاوند کور ته، کله د خاوند د کور نه څه شی د پلار څخه یې نه وړي چې چا لوی کړې وه، د چا په کور کې پیدا شوې وه، اوس هغه مینه چې د چا کور ته تللې ده هلته څومره ده، دا مینه اوس پیدا په کور کې نشته. اکثر د خپلو بچو په سر باندې د پلار نه هم خفه وي، د مور نه هم خفه وي، او د خپلو بچو نه چرم د پلار او د مور په سر خفه نه شم. و د الله بندګانو دا څوک کوي؟ دا خو یو دا تاویزګر دي چې الله دې دوی ته هدایت وکړي، که نه الله دې واخلي چې دا مسله ختمه شي ستا. الله رب العزت په خپله دا کار کړی دی، په خپله الله وایي دا مینه پکې ما اچولې ده. د یو بل نظار و قربان دا چا وکړل؟ لیکن د الله د دې احساناتو سوچ یې هېچا سره نشته، بیا هم د هغې د پاسه راپاڅېږي او د الله څخه شرک کوي. وجعل بینکم مودة ورحمة، ستاسو منځ کې مینه واچوله او ترک کول په یو باندې زړه درځي، یو بل باندې زړه درځي. خاوند په سر یې درد دی او سره سمه مریض دی، که دا مریض او خاوند سره سم لالهان دی او د دې چې په څه باندې اطمینان کي هغه یې باغې څه منډې وي، دا مینه الله اچولې ده. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقینا په دې کې دلایل دي د الله په وحدانیت باندې، دا د قوم دپاره تفکرون چې سوچ کوي، غور کوي. ومن آیاته خلق السماوات والارض،
بل دې ته وګوره د الله په قدرت باندې ډېر لوی دلیل موجود دی. هغه دا د اسمانونه پیدا کړي، ځمکې پیدا کړي. ته یو چت هغه د ستنو بې دیوالونو نشي ودرولی، او الله دومره لوی اسمان بغیر د ستنو نه او بغیر د دیوالونو نه ودرولی دی. ځمکې ته وګوره، سال یې پیدا کړه، د دې ځمکې نه شیزونه راوځي او تی خورې تی استعمالوي، او بیا هم راځه د هغې د پاسه د الله ته شرک کوه. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. ځینې د الله د دلایلو نه د الله په قدرت باندې پیدا کول د اسمانونو د ځمکې دي. واختلاف السنتکم، د یو ابۍ او د یو دادا زامنې او د خبرو طرز یې ګوره د هر یو د بل نه جدا ده. نور پر دې خلکو تیز څه چې هغه پرېږده، زه دې لنډه کړې یم. د یو پلار او د یو مور اولاد او اوازونو ته خبرو ته غوږ کېږده، د هر یو لهجه د بل نه جدا، د هر یو اواز د بل نه جدا، د هر یو طریقه د کلام د بل نه جدا. هغه چې اختلاف د ژبو دی، یو پښتون دی بل پارسیوان دی، هغه نه وایي راځي یو کور له راځي یو کور له، د یو کور خلک وایي، د یو پلار او د یو مور اولاد وایي. پلار هم پارسیوان وي، مور هم پارسیوان وي، د بچو په خبرو کې فرق دی. پلار هم پښتون وي، مور هم پښتون وي، د بچو په خبرو کې فرق دی. دا څوک کوي؟ یوه ژبه ده، همدقسې ژبه یوه ده، مور و پلار یو دي، خبرو کې طرز کلام چې دا یو بل نه جدا. او دا چې په ټوله دنیا کې څومره ژبې دي د هغې حساب دی. نورې دنیا ته نه ځم، د یو کور کې دننه تېر کوو. واختلاف السنتکم والوانکم، دا څومره څومره کسان دي، د هر یو رنګ د بل نه جدا دی. موږ سره محدود رنګونه دي، چې د دې محدود نه خبره واورېده بیا به د زړه ډپاځي. او الله د هغې ورځې نه چې آدم علیه السلام پیدا کړی دی تر قیامت ته پورې چې څومره خلک را روان دي، که نه بازار ته لاړ شئ، د جناب پارک ته ورشئ، په زرګونو خلک دي، هر یو ته وګوره د هغه رنګ د بل نه جدا دی. د الله ما په تاسو ته ویل دي که نه چې الله رب العزت چا سم نه دی تشریح کړی چې الله څوک دی. بس نوم هم پرې د ځان نه ایښی دی خدای، د خدای په نوم یې پېژني، نور اخوا د هغه په کارنامو یې نه پېژني. او د هغه کارنامې دغه دي چې دا کارنامې کور کې بیان کا، ته دا کارنامې بچو ته بیان کا، بیا ته وګوره چې ستا په کور کې د شرک بوی پیدا شي. خو تا د الله کارنامې نه دي ښودلې، هغه داسې فکر کوي چې ډوډۍ ماله مور پلار راکړي، لویوي مې هغه، او چې کله پرې در راغلی دی زیارت ته دی وړی دی، نو هغه نو هغه چې همدغه دی نو تا خو هغه ته الله تشریح نه کړي چې الله څوک دی. که تا ته الله وپېژنده ته به بیا وګورې چې ستا بچی څومره صالح جوړي. والوانکم رنګونه ستاسو ان فی ذلک لآیات للعالمین. ګوره عالمین وایي، عالمین نه وایي. هغه چې څوک د الله په صفاتو پوهېږي، نفس عالم نه، چې په دې صفاتو پوهېږي هغه ښایي. دوی کې دا چې نفس پوهان له تپوس ته که تا ته څلور صفت د الله بیان کړو نو ما نه پوهه پرې کړه. هغه چې د الله په صفاتو کې معلومات لري، هغه چې د الله په کتاب کې معلومات لري، هغه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې معلومات لري، هغه خلک په دې پوهېږي، هغه په دې باندې غور کوي. ومن آیاته منامکم باللیل، ځینې د دلایلو د الله نه د الله په قدرت خوب کول ستاسو دي د شپې او د ورځې، وابتغاؤکم من فضله، او دارنګې طلب کول ستاسو، لټول ستاسو د فضل د الله نه. سهار را پاڅېږي، څوک دکان ته لاړ شي، څوک دفتر ته لاړ شي، څوک ټاکسي ته لاړ شي، څوک زمیندارۍ ته لاړ شي، څوک سبزي منډۍ ته لاړ شي. ماښام هر یو له الله رب العزت د هغه او د بچو رزق ته برابر کړي. وابتغاؤکم من فضله ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون.
یقینا په دې کې دلایل را قوم د پاره چاوري قرآن ته کم از کم په وګ دي کنه چې نه عالم دی نه قرآن ته وګري څو په دې صفات پوښي ومن آیاته یوریکم البرق خوفا وطمعا او ځینې د دلایل الله نه د الله په قدرت باندې غداري چې خیر تاسو برېښنا خوفا د پاره د ویری وطمعا او د امید یره متر پیدا شي اته عذاب راولي چې له راشي کنه هر څوک ویری ګرځي ورنګي بدل شي ځکه پته نه لګيږي چې د دې تلې په نتیجه کې کوټه باندې را پریوزي سمکه روان چې پچیږي ما او چې ته د زمکه نه هیڅ پته نه لګي او بل طرف ته سمي چې سلې راوالو تل کې دې چې الله توکي باران کی دعا وکړه یره مسرای او امیدم لري وينزل من السماء ماء او را ورید برنوب فيحيي به الارض بعد موتها پس ځکه په غیبانه زمکه پس مړوالی دا غینا او پس وجوالی دا غینا ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون یقینا فدې کې دلایل دا قوم د پاره چې کویږي دا کله کار اخلي ومن آیات ان تقوم السماء والارض ذینی دا الله د قدرتونو نه د الله دلایلو نه د الله په قدرتونو باندې هغه دا د ان تقوم السماء والامر بامره هغه وذل الاسمان او د زمکې د الله په امر باندې زمکه اسمان په څو لاړ دي د الله په امر دا ندی ویلي چې ځینې د الله د قدرتونو وذل الاسمان او د زمکې د وای په خطر باندې ان تقوم السماء والارض بامره دا د الله په امر ولاندې مليانو هم دا په منبر ویلا وجه دا چې قرآن کا معنی سره نه لونه چې په دې کوئی شی وي چې د دې ورېدل په څه باندې چې به ویل په کار دی چې ویل په وای باندې چې ویل په وای په خطر باندې یو ملانجي جوړه کړل پلان خبره ده چې دا د الله په امر باندې ولای کنه ویا او دون اسمان ټینګول ویا او دون ازمکه ټینګول زبردست کړ دی دا یو چت کې ګوره څومره دغه دی ورکړي تللی ورکړي او دا الله امر هغه خدا دا ځمکه او اسمانونه چې دومره نورم شي او دونه په نورم شي او دونه په نورم شي دا الله په پروا نشته هغه ته ودرول روانول اړول چې پکول دا هیڅ فرق نه لګي ثم اذا دعاكم بیا چې کله تاسو ته आवाज درکړي دعوتن یو आवाज بس فقط یو आवाज درکړه من الارض دزمکنا اذا انتم تخرجون بیا به ټول راوځي فقط یو आवाज درکړه دا باندې چې شپېری راوخلي او کور په کوره کوڅه باندې ګرځي او خلک خبري او دروازې بټکې د قبر له بټنګ ورکې چې تر پاتې نه قط یو आवाज یو که هر پر رواني هر پر رواني دعوتن یو आवाज من الارض ذمکرا اذا انتم تخرجون دغه وخت به تاسو بیا خبرونه خیر او چای تاریدل ما تلیدل دا وکې نه وي دنیا دغه چې خاصه بدل سره صبر او جامه بدلوما نه دي جامو بدلول تپریدي او نه بل څه تپریدي چې هم څه پیزار راوخلا تپلې په خو کما یا ټوپه تر کما یا پټیر تر کما راوځه نه اذا انتم تخرجون بغیر ځان نه راوځي بغیر څه هذا الله واځي وله من في السماوات والارض آن دے پوری گوری دا زما په قدرت دلیلونه دي وسوی د چا په قبضه کې دي قبضه د چا په لاس کې وله من في السماوات والارض خاص الله په قبضه کې څوک اسمان والا او زمکه والا د دې قبضه الله چا ته نور کوي
نه قطبانو ته ورکوي نه غوثانو ته ورکوي نه ابدالو ته ورکوي هېڅ چا ته نه ورکوي وله لاندې اختصاص دپاره د اختصاص دپاره وله خاص د هغه په قبضه کې دي اسمان والا او ځمکې والا کل له قانتون ولی دی که غیر ولی دی قطب دی که غیر قطب دی ټول د الله په مخ کې څه دي عاجزي کوونکي کل له قانتون ټول دغه الله ته څه دي عاجزي کوونکي دي وهو الذي يبدأ الخلق الله غذات ته چې اول پیدایش کوي ثم يعيده بیا به دوباره پیدا کړي هغې لره وهو اهون علیه او دام په الله باندې آسان دي اهون اسم تبدیل معنا ته نه ده مراد زمونږ استاد په نسبت باندې اعاده یقینا د اول پیدایش نه څه وي اسانه وي اول پیدایش ګران دا غي نقل تل دا ډېر آسان خو د الله په نسبت باندې اصل او نقل دواړه یو شی دي دا احوال چې ورته ویل دا ستا په سوچ درته ویل دي چې ګوره ته هم پرې پوهېږي چې د شیز اول جوړول ګران دي دوباره د هغې نمونې جوړول دا بېرته مشکل نه دي نو چې ته دا منې چې اول الله پیدا کړی ما لکه ویې ویل ومن آیاته ان خلقکم من تراب نو چې دا منې نو دا دوباره ژوند به څنګه منې ته څنګه چې هاته لما توعدون دا چې کوم لول تاسو سره کېدلی شي دا د عقل نه ډېره ده په کومه خوله یې وایي ته دې خپل محاورې ته وګوره خپلو کارونو ته دې وګوره رستنی ژوند د مخکیني نه رستنی نقل د مخکیني نه دا احسان ستا په نظر کې نو د الله په نسبت باندې څنګه غلط عقیده ساتي چې دا منې چې اول پیدا کړی نو دوباره بیا نشي پیدا کولی دا عقیده ولې ساتي وله المثل الاعلی او د دې الله لپاره دي صفتونه اوچت اوچت په سماوات والارض په اسمان او ځمکه کې او د الله زړور او حکمت والا دی ضرب لكم مثلا من انفسكم ستا د پوهې لپاره تاسو مثال وایي صحیح یو ستا غلام او الله تاسو مال درکړی اوس ته راته ووایه ته په دې خپل مال کې هغه تیر ساتي چې کوم د نسبي ورور نه ساتي هغه تیر د غلام نه ساتي چې کوم د ورور نه ساتي نه یې ساتي نه مثال په تور زېما مال الله را کړی وسره غلام را کړی زه په دې مال کې د ورور په نسبت تشویش لرم چې سبا راته دعوه واچوي خو دغسې تشویش د غلام نه لرمه ولې هغه زما مملوک دی نو الله فرمایي ستا غلام ستا مملوک ستا نوکر هغه د تا سره ستا په مال کې صدار نشي جوړېدلی او زما مملوک او زما مخلوق ما سره زما په کارونو کې شریک ګڼي څنګه یې ګڼي ځان سوچ وکړه کنه ته ګوره کمزوری سم انسان هغه انسان دی خو صرف هغه باندې یو نوم دی چې هغه نوم دی د مملوک هغه نه تشویش نه ساتي او زما په نسبت دا عقیده ده چې د الله سره په د هغه مخلوق هغه سره حصهدار دی او برخې والا دی دا په کومه خوله ته وایي ما سره زما په کارونو کې زما په مخلوق کې د هېڅ چا حصه نشته او د هېڅ چا نه تشویش نه لرم مثال مقصد دا دی ضرب لكم مثلا من انفسكم بیان کړی د الله تاسو مثال ستاسو د ځانونو نه ستاسو د جنس نه حل لکم آیا شته دی ستاسو نه مما ملکت ایمانکم د هغه چانې چې مالکان دي په هغې باندې خلافونه ستاسو من شرکاء څوک حصهداران فیما رزقناکم په هغې کې چې ما درکړي ستاسو ته ستا غلام زما په درکړي مال کې تا پیسه لري ته د برخې خاوند ګڼې نو زما مخلوق ما سره څنګه د برخې خاوند ګڼې سوچ وکړه که نه خولې نه راوباسې وروڼه زه ته یقینا وایم
دا الفاظ خطرناک دي، دا مه وایې، توبه وباسئ. چې چا ویلي نور دې نه وایي، دا د برخې خاوند دی. دا ټکې کټ کړئ، چا سره برخه ده؟ دا ته ووایې که نه، چا سره برخه ده؟ خپل مال کې چې برخه ختمه شوله، تقسیم شو. وایي چې ته د برخې خاوند ورته وایي دا برخه د چا سره ده، خو ضرور به دا وایي چې الله سره برخه ده که نو الله فرمایي ستا مملوک تا زما درکړي مال کې حصدار نشي جوړېدلی او زما مخلوق زما سره ته حصدار ګڼي، او هغه ته وایي دا د برخې خاوند دی. فیما رزقناکم، په هغه مال کې چې موږ درکړی تاسو ته، فانتم فیه سواء، چې شئ تاسو او دا مملوک دي په هغې کې څه یو شان. او دا تخافونهم، دا د یو شانوالي تشریح کوي چې بیا تاسو یره کوئ د هغوی نه، که خیفتکم انفسکم، په شان د یرې ستاسې د خپل ورونو نه. زما په درکړي مال کې چې کومه یره ته د ورور نه لرې، هغسې ته د خپل غلام نه لرې نه. راته ووایې که نه زما مملوک زما مخلوق ما ته څنګه حصدار مني؟ چې کله ول اختیارات ورکوي په نظام شمسي کې نو ور راښکته کوي، کله ول اختیارات ورکوي په بوټو کې چې الله یې راخېږي او دې هم راخېږي او نو ملکې ده. ولې خلکو ته دوکه ورکوو؟ ولې کار دا د هر سړی په دې قانع کړو چې وروره دا کارونه د خدای توب دي، دا کارونه سوا د الله نه بل هېڅوک نشي کولی، هېڅوک یې نشي کولی. دا د الله کارکردګي ده او د الله په کارکردګۍ کې د الله د هغه مخلوق حصدار نشي جوړېدلی. کذلک نفصل الآیات، الله وایي دغه شان تفصیل سره بیانوو موږ آیاتونه لقوم یعقلون، دا قوم دپاره چې عقل لري. که دوی په اوبو باندې ایښی نه وي سر او سر دې ته وایي چې ماغزه پکې وي، او چې ماغزه پکې نه وي بېلتون نشي راوستی، د حق د باطل کدو دې ایښی دی په اوبو باندې که. بل اتبع الذین، بلکې تابعداري کوي هغه کسان چې ظالمان دي، اهواءهم د خپلو خواهشاتو. تپوس پرې وکړه څه دلیل دی په دې خبره تا سره چې شمس تبریز بابا په ملتان باندې یو نیزن ور راښکته کړی دی، ما ته دلیل وښایه که خو صرف خواهش دی. تا قصه کړې، ما قصه کړې، هغه قصه کړې، بس د قصې نه علاوه خبره دل شو. اوس هلته ځي خلک به عرسونه کوي، کال په کال د هغوی عرسونه کوي. اوس مې چې پرون لا یو بل عجیبه خبره واورېدله، یو پیر ویلي دي چې دا عرسونه حق دي. د هغې وجه دا ده چې د دې اولیاو چې دا مړه شي د دوی سمدستي نکاحونه کېږي د چا سره؟ د حورو سره. تاسو یقین وکړئ د دې وجه نه د هغې مزارات په څه باندې وینځي؟ په شدو باندې، په دې سره او یقینا یې وینځي، مزارات ولې وینځي؟ د خپلو باجي په ورواړئ، ووایي مالدار د خپلو باجي چې اړئ دا دې دپاره اړئ چې هغه ورته د وینځو سره واده کړی دی، هغه بوسلام دي. و د الله بندګانو څه په ګنده عقیده باندې د خلکو سر دی، دا به څنګه جوړېږي؟ ورځ په ورځ یقین وکړه سړي په ډول ډک شروع شي چې الله دا خلک به قیامت کې څه کوي. دا همره ګنده عقیدې، دومره فاسدې عقیدې. فمن یهدي، څوک به ښوونه وکړي، څوک به په سمه لار روان کړي، من هغه څوک اضل الله چې الله بې لارې کړی دی، وما لهم من ناصرین، نه به یې د دې لپاره څوک امدادیان. فاقم وجهک للدین حنیفا، نو برابر کړه خپل مخ دین ته کلک په توحید باندې. فطرة الله التي فطر الناس علیها، لازم ونسا دین د الله، الزموا فطرة الله، کلک ونسا دین د الله. فطرة الله نه څه مراد دی؟ ځکه د فطرت نه مراد توحید دی. کل مولود یولد علی فطرة الاسلام، فطرت اسلامي څه توحید دی. هر ماشوم چې پیدا کېږي په عقیده د چا د توحید دی.
فابواه يحودانه او ينصرانه او يمجسانه. لا یا یهودی جوړ کی یا ته نصرانی جوړ کی یا ته مجوسی جوړ کی. نو دغه فطرت لکونی سي، دغه توحید د الله لکونی سي. التي هغه فطر الناس عليها چې پیدا کړی دي خلق په فطرت باندې. لا تبديل لخلق الله. د دې لا تبديل لخلق الله د دې دوه مطلب دي. یو مطلب د دې دا دی چې دنیا ته هیڅ یو معصوم کاغه د کافر دی، کاغه د مسلمان دی، کاغه نر دی، کاغه ښځه ده، هر څوک چې دی دنیا ته راتلل د هغې په عقیدې توحید باندې دي. لا تبدیل لکلمات الله لخلق الله. د الله د پیدایښت دپاره بدلون نشته. هر څوک چې راځي، د هر چا بچی چې راځي، پلار چې هر څه وي، مور چې هر څه وي، خو د ماشوم راتلل دنیا ته دا په فطرتي اسلامي باندې دي. دې کې تبدیل نه راځي. دا یو معنی. او یا د خلق الله نه مراد اشاره تقدیر ته. تقدیر کې د چا په حق سعادت وي او د چا په حق شقاوت وي. څوک دي نیکبخته، کوم ځای کې تقدیر کې څوک دي بدبخته. د هغې دپاره تقدیر نشته چې هلته څوک نیکبخته دی، دنیا ته چې راشي څه وایي نیکبخته وایي، چې هلته څوک بدبخته دنیا ته چې راشي څه وایي بدبخته وایي. لا تبدیل لخلق الله. ذلك الدین القیم. دا توحید دی، دین پوخ. ولكن اکثر الناس لا يعلمون. نو دا چې پوخ دین دی خلق پرې نه کوي که نه، نو الله وایي چې نه کوي خو نه پوهېږي که نه. ولكن اکثر الناس لا يعلمون. لیکن اکثر خلکو نه پوهېږي. منیبین الیه، ورګرځېدونکي الله ته، واتقوه، او د دغې الله نه وویرېږئ، واقیموا الصلاة، پابندۍ سره کوئ ټول لمونځونه، ولا تکونوا من المشرکین. او ګورئ ځان د مشرکانو نه ونه ګرځوئ، ځان نه مشرک جوړ نه کړي. ولا تکونوا من المشرکین. ځان نه مشرک جوړ نه کړي. د مشرک څخه د الله ورانه ده، ورانه نه مني، نه خوښې نه ده، بدي شي. پرون مې درته وویل چې ته په خپل د ژوند کې ځان په شراکت نشي برداشت کولی، نو الله یې څنګه برداشت کړي؟ ته ما ته ووایه که یو ښځه په مېړه کې شراکت نشي برداشت کولی، یو سړی په ښځه کې چا په شراکت نشي برداشت کولی، نو الله رب العزت سره شریک څنګه ګرځوئ؟ ولا تکونوا من المشرکین. د دې مردار عقیدونه باید توبه وباسو. زنانم توبهګار شي، نارینه هم توبهګار شي، او د چا په خوله تېر نه وځئ. دا شرک دی، دې کې شک ونه کوي. که څوک مړي ته د علم غیب ثبوت کوي شرک دی، که څوک هغه ته حاجتونه وړاندې کوي هم شرک دی، او که څوک یې سپارښیان ګڼي هم شرک دی. ځکه سپارښت مسله هغه په اذن باندې کېږي، د ده پته نه چې اذن ته شوی دی که نه شوی، د ده پته نه لګي چې اوري که نه اوري، ستا په حاجت پوهېږي او که نه دی. ولا تکونوا من المشرکین. اوس هغې تشریح کوي من الذین فرقوا دینهم، د هغې خلکو نه چې خپل دین یې ټوټه ټوټه کړ. وکانو شیعا، او دوی مختلفې ډلې، کل حزب بما لدیهم فرحون. هر یوه ډله په هغه دین باندې چې د هغه سره دی خوشحاله دی، مطمئن دی. و خپل کار ته څه وایي دین وایي. هر سړی وګړوه هغه ته خپل کار ته ښکاري دین ښکاري. که څوک اتباع د سنت کوي هغه ته هغه دین ښکاري او دی، او که څوک بدعات کوي هغه ته هغه دین ښکاري او هغه دین نه دی. کل حزب بما لدیهم فرحون. هر یو ډله په هغه حصې د دین باندې او په هغه دین باندې چې ده سره ښه خوشحاله دی، او هغه سبب د چا ګڼي؟ ثواب ګڼي، په دې ماته اجر ملاوېږي، دوه ته به ولګي. واذا مس الناس ضر، کله چې ورسېږي انسان ته تکلیف، دعوا ربهم، چغې وهي خپل پروردګار ته. ګوره دا کافر ښایي، ښه دا کافر ښایي. کافر ته چې کله تکلیف ورسېږي چا ته آواز کوي؟ الله ته. منیبین الیه، ورګرځېدونکی چا ته؟ الله ته. وإذا ركبوا پرون تیر شو، وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصین له الدین. کشتۍ کې سواره شي، ناموافقه هوا راوالوځي، سمندر په چپو باندې په موجونو باندې راشي، بیا چغې وایي یا الله یا الله یا الله. کافر
هغه په دغه حالت کې ته یا الله یا الله یا الله. ثم اذا اذاقهم منه رحمتا بیا چې کله وسکو من هغه ته د خپل طرف نه رحمتا خوشحالي اذا فريق منهم بربهم يشركون بیا یو ډله د دوی نه د خپل څه کوي شرک کوي. نو دا خو د پلانکي نظرو او یې دغه شی اوچت کړ اوچت لیکفروا بما اتیناهم انجام دا چې کافر شي په هغه نعمت باندې الله دوی ته ورکړي. فتمتعوا الله مزي کوي فسوف تعلمون زده چې پوي بشي. ام انزلنا عليهم سلطانا ګورتا هر سره یو عقیده لري. نو الله فرمای دا توي دا چې کوم عقیده لري ما د تکون دلیل دا لګلې چې په دې یتکلمو من خبرې کول نه ګورا یتکلمو معنا ثابتول د خپل دعوی په دلیل باندې تاسو دا څنګه سپارښت نو الله کوم دلیل دا لګلې تاسو ویلې دي چې ته اوس پاغي باندې د سپارښتو ثابتای راو خیته. ام انزلنا عليهم یا من نازل کړی دی په دوی باندې سلطانا دلیل فهو يتكلم به نو هغه ثابتوي بندگی دا ځکه چې دوی د الله سره شریک ګرځوي. یا ما د کوم دلیل لا لګلې چې په هغه دلیل باندې ثابتې شراکت دې ثابتې د چا سره الله سره وایي خیته. ام انزلنا عليهم اینا ذکر من په دوی باندې دلیل فهو يتكلم ما كانوا يشركون نو هغه ثابتوي بندگی دا غچا چې دوی د الله سره شریک وي. څه دلیل د کښته چې پاغي باندې شراکت د الله سره شي ثابت شي دغه برخطوب د الله سره شي ثابت شي. ولې کوم دې څه دلیل راوځي هیڅ نشته چې باندې تا وایي ما وایي قرآن و حدیث میں یو دلیل نشته یو دلیل. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً کلا چې وسکو موږ خلقو ته خوشالي فرحوا بها مشي پاګې باندې وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ او کورسي هغه ته تکلیف بما قدمت يديهم وجه هغه چې مخکې کړی د لاس د راسونو اذا هم يقنطون دا وخت دې نه امید اولم يروا آياتنا ګوري ان الله يبسط الرزق لمن يشاء چې بشک الله پراخ خیر ساته چې وایي او اختیار څنګه ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون یقینا پدې کې دلایل د قوم لپاره چې ایمان لري. فآت ذا القربى حقه والمسكين نو ورکا خاوند رشتې ته حق داغه او مسکینانو ته ومن السبيل مسافر ته ذلك خير للذين يريدون وجه الله دا غره د هغه خلکو لپاره چې غواړي مخد الله معنا رضا د الله د اعمال کولو مقصد صرف دای چې ما ته د الله رب العزت رضا حاصل شي. لکه قول مې تقول كل شيء هالك الا وجهه طول اعمال غیر مقبول دي طول اعمال الله ته منظور نه دي سوا د هغه عمل نه چې کوم د الله رضا لپاره وشي. یادم دي کنه هیڅ عمل الله ته قبول نه دي سوا د هغه عمل نه چې کوم څه لپاره کوي د الله لپاره او دا په قیامت کې لګي چې تا کول تا مقصود ته وځي کول څه مقصود پته باندې پلل څنګه دا کنه چې فقط عمل کواو سبب چې دا لار ورته عاشم الله ته ورته الله قبول الله تعالی فیصله کتاب نیت باندې لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى او دې قبلي تقوا قبلي پته بولېږي چې شروع دې په څه بنیاد باندې و په کوم بنیاد دې شروع کړی. ذلك خير للذين يريدون وجه الله دا ورد دا خلق لپاره چې غواړي رضا د الله واولئک هم المفلحون او دا کسان هم دې کامیاب. وما آتيتم من ربا ليربو في اموال الناس هغه چور کوي تاسو تمال پنځه زیتی چې زیات شي په مالونو خلقو کې
فلا يربو عند الله نو نه زیاتیږي دغه مال د الله په نسبت باندې ځکه چې يمحق الله الربا الله د سود مال څه کوي ختموي ته چې چاته مال ورکوي او نیت یې څه دی چې زه زیاتوالی راولم په دې کې په دې سره نو الله فرمایي دا د الله په نسبت باندې زیاتیږي نه بلکې دا به څه کېږي ختمېږي ويمحق الله الربا وما آتیتم هغه چې ورکوئ تاسو څه مال من ربا څه مال لیربو فی اموال الناس په نیت زیاتي چې زیات شي په مالونو د خلکو کې نو نه زیاتېږي دا د الله په نسبت باندې وما آتیتم من زکات او هغه چې ورکوئ تاسو مال د زکات تريدون وجه الله چې غواړئ تاسو مخ د الله او رضا د الله فاولئک هم المضعفون نو دغه کسان همدې دي روونکي دي د مالونو او د اجرونو همدې خلکو خپل مال څه زیاتې کړ او دوی خپل اجر څه سوا کړ ځکه الله فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات نو دې خلکو یقینا خپل مال څه سوا کړ الله الذي خلقكم الله غزا کوي تاسو پیدا کړی سي ثم رزقكم دې دې ته وګوره خوراک یې درته تاسو پیدا نه کړی د څنګه دا بعض خلک الله تعالی پیدا کا غیر د الله د خپل پیدا کوم هیڅ دیغلون چې ولا کړه هغه خلکو څنګه مشهور ده وې دوی وایي چې الله تعالی پیدا کا د رزق ذمہ دار د خپل یم الله فرمایي چې نه دا کنه ما پیدا کړ رزق نه تزور کوم الله الذي الله ذات خلقكم چې تاسو پیدا کړئ ثم رزقكم بیا دا وګوره چې خوراک یې درکړی تاسو ثم یمیتکم بیا به وژنې تاسو له ثم یحییکم بیا هم راژوندي کړي ګورې دې منځ کې بل ځل خبر ذکر مه کوه ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل عاجي خلق مصیبت اخلي حال من شرکائکم من یفعل من ذالکم ایشتد استاسو شریکان ناغسوک چی دی کارنو کیو کارو کی یا بوٹی راو خیجی یا چی دین چالا رزق ورکی یا سب پیدا کی حال من خالق حال من شرکائکم ایشتد استاسو شریکانونا من آغسوک یفعل من ذالکم چی وکی دی کارن من شئین تشے سبحانه وتعالی عما یشرکون پاک دی اللہ او دیر کورت داغنا چی دوی دا اللہ سے شریکی ظهر الفساد في البر والبحر فساد نه مراد عذابنا وچا ولمدا وچا کی فسادونه تری نقصان دے په هر پیدا کی تجارت کے نقصان دکانداری کے نقصان ملازمت کے نقصان زمینداری کے نقصان باغوانی کے نقصان دا عذاب دے امدارنګ سمندر کې کشته نه چلیږي په ځای باندې ولاړې موجونه دي د یو مجبل مقصد رابطه ختمه شوې ده تجارت به سمج دارنګ سمندري حیوانات هلاکت او تباہی سره مخامخ شو دا ټول چې څه دي که په سمندرونو کې اجازونه نه چلیږي او که په سمندرونو کې د سمندر څیزونه پیدا کېږي نه د دې ټول سبب سره اعمال دي ساده ناکار اعمالو اثر یوازې پتا نه دی ساده ناکار اعمالو اثر په سمندر پرې وځي په دې وچه پرې وځي په دې ټولو پرې وځي تبلیغان کله وایي کنه چې یو کس ګناه وکړي د دې یو کس د ګناه اثر په دې ټولو مسلمانانو څه کېږي دا پرې وځي دا دې اعمال دي کنه قرآن فرمائے ظہر الفساد ښکارا شوي دي عذابونه مانا نقصان په هر یو چیز کې نقصان په هر پیدا کې ولی فی البر په وجه کې والبحر او په لمده کې بما کسبت اید الناس په وجه د هغې چې کړي د لاسونو د خلکو مانا د خلکو د اعمالو په وجه باندې د هغې اثر په فصل پرې وځي په باغونو باندې پرې وځي په نورو حیواناتو پرې وځي بد اعمال اثر اگر عام دی عام لیوزیقهم الله فرمای دې کې حکمت ده لیوزیقهم د دې لپاره چې وسکې دوی ته بعض الذي عملوا
بعض سزا د هغه کارونو چې دوی کړی دي لعلهم يرجعون دې لپاره چې دوی الله طرف ته راوګرځي دا واړه تکلیفونه الله دنیا کې راولي چې دا انسان د الله طرف ته شي متوجه شي قل سیروا فی الارض ورتوایا وګرځي په مکه کې فانظروا وګورئ کیف کان عاقبۃ الذین من قبل چې څرنګه انجام هغه خلکو چې دین وړاندې کان اکثرهم مشرکین دا وی اکثریت سو مشرکان چې قرآن کې راځي مجبور شي وی وایي دیو فاقیم وجهک للدین قیم د دې ځنا تر اخره پورې دا دریم باب دی او په دې کې امر ورکړي پټینګېدل په توحید باندې چې ګوره په توحید باندې کله پدې دی او ورسره تخویف او خیور کوي او مختصر غونډه کې بشارت ذکر کوي او بیا اخري دلیلونه پنځه ذکر کوي په توحید باندې فاقیم وجهک برابر خپل مخ ذکر د جزء مراد نه کول فاقیم وجهک برابر خپل ټول ځان د غټي ګوتنه اونې ساتر سره پوری لدین القیم هغه پوخ دین تا مضبوط دین تا من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من الله وړاندې دراتو د هغه ورځنا چې نشته دی واپس کېدل دا غیر لپاره من الله د الله لپاره دا هغه ورځ دراتو نه وړاندې ځان برابر ځان دی جوړ کړه ځان باندې محنت وکړه ځان کوشش وکړه ځان کې د نظر هم دی ځان کې د لاسونو خيو سر هم دی په عقیده دی محنت وکړه عقیده دی جوړه کړه چې مردار عقیده ښه عقیده مال را نشي اعمال جوړ کړه الله تخفي سر او تندې او دارنګي غوګونه سترګې مې درکړې دي دا چې څنګه تماوي دا استعمال کا دا خلاف هم استعمال وا کدارې برابر استعمال کړ اندامونه دي جوړ دي راځه زما مثلا خوشاله فاقیم وجهک للدین برابر خپل ځان هغه پوخ دین ته مخکې راتلو دا ورځ نه چې نشته واپس کېدل دا غیر فرض الله لپاره ایوم اذن یصدعون فدا ورځ به خلق ټوکړي شي هر څوک به خپل مرګرو څخه شي یو ځای لکه چې تشریح کوي کافر به یو طرف تشي مؤمنان به بل طرف تشي من کفر چا چې کفر کو دنیا کې فعليه کفره فذبانه دا سزا د کفر ده ومن عمل صالحا او چا چې عمل کو په طریقه د نبی باندې فلانفسهم يمحدون نو دای د خپل ځانونو لپاره پرشونه جوړي لګیا دې پرشو هم دې اعمال باندې انت تکيږي بنگلي جوړيږي هم دې اذکار باندې انت جوړيږي بنگلي جوړيږي هم دې اذکار باندې انت بغونی لګي فلانفسهم يمحدون خپل ځانونو لپاره تیار کړي ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات دې لپاره چې بدل ورکړي الله کسانو چې مؤمنان دي او عملونه کوي په طریقه د نبی باندې من فضل خپل مهرباني انه لا يحب الكافرين یقینا د الله مینه ساجد کافرانو سره ومن آیاته زینه درایز الله په قدرت باندې دي ايرسل رياح شرالیږي هواګانې مبشرات ذیر ورکوونکي د باران وليذيقكم من رحمته او د دې لپاره چې وڅوي الله تاسو ته خپل رحمت ته مراد نه باران نه ولتجري الفلك بأمره او چونکه د کښتو تعلق د چا سره د اوبو سره دی اوبه د کوم ځای نه پیدا کېږي د باران نه ځکه ورسره وتلل ولتجري الفلك بأمره او د دې لپاره چې وچري کښتۍ د الله په حکم ولتبتغوا من فضله او د دې لپاره چې تاسو ولټوئ د فضل الله چې تجارت ته حلال ولعلكم تشکرون او دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ ولقد ارسلنا من قبلك رسلا یقینا لګلو موږ ستاسو وړاندې کوم پیغمبران الى قومهم داغي قومتا فجاءوهم نعوي را لدويتا راو اغوي دويتا بالبينات اخكار دليلنا فانتقمنا من الذين اجرموا نبيدو انكارو كشنكار يوكو فانتقمنا من الذين اجرموا
پس بدلا واخلم دا کسان چې جرم کړو وکانه حقا علینا نصر المؤمنین او دا حق په موږ باندې امداد کول د ایمان والاو دې ته وی حق تفضلی دا د الله احسان چې دای په ځان مسله منل دا الله الذي الله ذات يرسل الرياح چرالی هواګان وتثير سحابا نراوشتی په ورېږي فيبسطه في السماء نو خریق الله غیلر پاسمان کی کیا فیشا څنګه الله غواړي ويجعلوا كسفا او وګرځي غیلر لاندې باندې وتر الوقت يخرج من خلاله ګوري وته سات کې وګ راوځي بعد نند دا غینا فاذا صار به من يشاء کله چې ورسې دې باران رکا چې الله غواړي من عباد يستغفر بنجاننا اذا هم يستبشرون دا وخت به دې تکي خوشاله کیږي خالق کارته وان كان من قبل ان ينزل عليهم اگر چې و دې مکه راورول د باران نه عليهم فدويباني من قبلهم مکه دا وخنا لمبلسين ومدا تکرار نه ښه تکرار ختم شو اول من قبلهم مکه راورول د باران نه او رسله من قبله مکه دا وخنا وان كان من قبل ان ينزل عليهم اگر چې و دې مکه دا راورول د باران نه عليهم فدويباني من قبله مکه دی وخنا لمبلسين ومدا كونکی فانظر وګورا الى صاحب رحمت الله رحمت نباران دے او اثار مراد ګوتی دي فانظر وګورا الى صاحب رحمت الله هغه نخو د باران او نخو د رحمت الله چې هغه باران دي کیف یحیی الارض بعد موتها اس طرح حفاظتی الله مکا پس مړوالي دا غین او دوشوال دا غین ان ذلک لمحی الموتى یقینا دقذات دے دے جن کون کے دمړو وهو على كل شيء قدير او دا الله فاشمن قدرت لري ولا ان صلنا ريحا او کمنګرا ولي وسلي فرعوه مصفرا نذي وګوي دا فصل تکذل لذلوا من بعده مشروب شي رست دا غینا یکفرون چې کفر وکړي بیا وکړي ناشکری به شروع کې او کفر به شروع کی فانك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين یقینا تو اورول نشي کولای امروتا او نشي اورول کڼوتا الدعاء بالاواز او بدنا اذا ولوا مدبرين خاص کر چې بیا کله وګد شاته ورکی شاید تراوړ ولا او کونی به به الله تبارک وتعالى چې وتم شاورول فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين خبره د ژوندو ام خبره د مړو اوازونه او خبرو د ژوندو لره دا مسله سم ځین علماء خو صرف کوم دی باندې مسله خاصه کړل چې دا اختلافي ده ودر حقیقت دا مسله اختلافي نه ده په دې باندې د ټول اتفاق چې مړی هر وخت دا هر ځنا دا هر چا خبره دا ناوړي په دې باندې د ټول اتفاق مغنی ابن قدامه حنبلی امدارن تکمله د شرح مهذب للنووي اغوی د امام شافعي او د امام احمد بن حنبل رحمهم الله مذهب را نقل کړی دی امام شافعي هم وی امام احمد بن حنبل هم وی چې مړي د ژوندو خبرې نه اوري کوكب الدری ترمذی شرح جلد جوال صفحه 319 کی او تفسیر مواهب الرحمن جلد 20 صفحه 85 کی تفهیم المسائل صفحه 83 کی دوی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مسلک دا نقل کړي چې امام ته وایي مړ ناوي خبرو د ژوندو لدا استدلال د هر چا جدا دی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام احمد بن حنبل هغه استدلال کوي په آیات په سورۃ فاطر باندې
وما انت بمسمع من في القبور، نه یې څه اورونکې هغه چاته چې په قبرونو کې پراته دي. استاد ذهن ته به راځي چې هلته ونه کې د اسماع شوې ده، سما خو نه ده نفي شوې. نو همدغې آیات باندې عایشې رضي الله عنها استدلال نیولی دی چې مړي نه اوري، او هغه وه اهل لسانه، د عربۍ باندې پوهېدله، د عربو په ژبه پوهېدله. دویمه دا ده چې اسماع متابع له دی، سمه ده متابع. نو چې متابع له لارو متابع په خپله دي که نه، چې اورول ونه شي نو اورېدل به کوم ځای نه شي، چې اورول ونه شي نو اورېدل به کوم ځای نه شي. او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دپاره خازن تفسیر نشابوری هغوی دا آیت په استدلال کې پیش کړی دی، انما یستجیب الذین یسمعون والموتى یبعثهم الله. ما تاسو سورۃ انعام کې دا خبره کړې وه چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د هغې استدلال په دې باندې چې مړي نه اوري خبر ژوندونه. د هغې نه علاوه زمونږ تمام کومه کتابونه چې تاسې ګورئ د اصول وایي چې یو سړي قسم وکړ چې زه به د دې سړي سره خبرې ونه کړم، او بیا دا سړی راغی او دا نه الله مطلب مړو او د مرګ نه وروسته یې ورسره خبرې وکړې و، دې سړي باندې قسم نه اوري. دا نورالانوار کې وګورئ، شاشي کې وګورئ، حسامي کې وګورئ، مولوي کې وګورئ، ټولو کې راواخلئ. وجه وایي لأن المیت لا یفهمو، ځکه مړی نه پوهېږي. دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مسلک کتابونه دي. هغوی وایي چې یو سړي قسم وکړ چې زه به د چا سره خبرې ونه کړم، او بیا د مرګ نه وروسته ورسره خبرې وکړي، وایي په دې سړي قسم نه اوري. ولې؟ لأن المیت لا یفهمو، ځکه مړی نه پوهېږي. چې فهم رانغی نو بیا به همدارنګ په احنافو کې فتح القدیر کتاب الجنایز صفحه 9 کې هغه وایي د اکثر علماو د احنافو رای دا ده چې مړي نه اوري. همدارنګه عمدة القاري د بخاري شرح 8 جلد صفحه 202 کې هغه هم وایي چې مړي خبرې د ژوندو نه اوري. او دا چې د خلکو دا عقیده ده چې د دې نه ورته اواز کوي هغه اوري او هر وخت یې اوري، که د شپې که د ورځې. دا عقیده والله بالله ثم تالله که دا په دې مسلمانانو کې د هېڅ چا وي سوا د دې ناپوهه خلکو نه چې هر مړی هر وخت د هر ځای نه اوري. دا په دې مسلمانانو کې د هېڅ چا عقیده نه ده. که نه لاړ شي علماو نه تپوس وکړئ که یو عالم درته په دې باندې خوله وخوځوله چې او هر مړی هر وخت د هر ځای نه اوري، بیا مانه جرم واخلئ. دا خو دې خلکو دا جوړه کړه. دې ځای نه بغداد ته نارې وهه، دې ځای نه بنیر ته نارې وهه، دې ځای نه بدخشان ته نارې وهه، دې ځای نه کندوز ته نارې وهه. دا خو د یو مسلمان عقیده نه د یو مسلمان سوا د دې بې علمه خلکو نه، د دې عوامو نه. دا غریبانان یا د دې وجې نه چې چا ورته ویلي نه دي او یا یې دماغ خراب شوي دي او په خرابو دماغ باندې دا عقیده جوړه شوې ده. اختلاف صرف درې ځایونو کې دی، درې نور ځایونو کې هېڅ اختلاف نشته دی، صرف درې ځایونو کې اختلاف دی چې یو دا مړی چې په اول قبر کې کېږي، دویم قلیب بدر هغه کسان چې کوم په جنګ بدر کې مردار شو دوی ته واستول، درې ورځې پس رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او هغوی ته خبرې وکړې. او دریم حدیث سلام چې مقبره باندې ورشي سلام واچوي. دغه درې ځایونو کې اختلاف دی، نور په یو ځای کې اختلاف نشته دی، نور هر ځای کې دی ټول په اتفاق قایل چې نه اوري. صرف دغه درې ځایونو کې امام بخاري رحمه الله، شیخ الاسلام ابن تیمیه او په احنافو کې فتح القدیر ابن حمام هغه په دې باندې
عقیده لري چې دا درې دینه کې سره سم ثابته ده صرف دې درې دینه لیکن نور احناف هغه د دینه منکر دی هغه دا څنګه ناوړي ځکه هغه لکه دلی په دغه دینه کې د احناف تعویلونه کوي انه لا يسمع قرع نعالهم یو دا حدیث احناف وی دا په دغه حالت پورې خاص دی د عمر لپاره نه ده هم دغه وخت کې فرشتې راځي روح ته راوړي د سوال جواب لپاره هم دغه وخت پورې خاص مولا علی قاری وی دا حکم ظاهرا تنجیزی دی خو در حقیقت دا څه دی تعلیقي دی انه ليسمع قرع نعالهم لو كان حيا کدی ژوندې دی نو د بلا چې غاړه پڼو اورېدو چې ملائکه تر اورېږي ماغوی ظاهرا د دې تنجیز دی در حقیقت تعلیق دی ولا لقاری غدا شو درم روړه ګوري فرق دی کنه یو د کشار یو د خبره اندا چې اوس تاسو یو چرګ وخی دا چرګ او چرګ په دې چت باندې ګرځي رښتیا ویلانه خلک پوېږي کنه پوېږي چې باندې څوک ګرځي او کچر ګال تازان وکړه هغه بناوي ما انت قرع النعال دا غلې رستا وا خبره نه کړې رستا وا دا نو دا اورېدل د کشار نه اورېدل د خبرو نه لازميږي کین دا د هر چا ته تجربه ده کوټه باندې د پاک ماشومان ګرځي لاندې هیڅ پوېږي پیشو په کوټه وګرځیدل سړی ته پوېږي دا د الله یو شان لیکن خبره کوي هغه نه او کنه وسه په تجربه نه کې ما هو کړی دا او کته څنګه کړی نن نه پښ شروع کوي پښ وسته ولګي چې واقعا کشار او आवाज فرق لري کنه لري یو خلک ضرورت دي کنه کنه دا ځینې شیان خو سره په خپل معلومولې شي څلورمه خبره آل په احناف دا کوي چې دا تعبیر دی د سورۃ الاتیان د فرشتونه دومره په تیزی باندې راځي خبر تا چې دا بلا کشار اوري چې هغه تر اورتي دیم حدیث ته د قلیب بدر باقي کې احناف وایي چې دا د نبی معجزه وا دا د نبی معجزه وا زما خبره هغه حدیث کې دی دا کوي چې دی د تاسو نه خاوري معنا دا ده هغه ما چې دنیا تبدیل کې دنیا کې دوی تسویل وس په هغه باندې دوی تاسو نه خبر شوي دي دا سمع تعبیر د علم نه اوس عذاب قبر موږ منو کلمه او د قبر شالي منو ایمان ته حساب خو عملا دینو کلا چې قبر لراځي نو اړ حدیث معنا دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورتوي چې هغه ما چې دوی تسویل لو تاسو ته ویل اوس په دې باندې د دوی علم تاسو نه سره زیات دی کنه عائشہ رضی الله عنها ولې فرق درېم خبردار احناف کوي دا وخت کې الله هغه خلق د تراژوندې کړو د خبره په واوره درېم حدیث ته سلام نو یاد ساتئ د سلام په حدیث کې انت خطاب مستلزم سمع لنبي سلام على الیاسین فتاد سلام دا مستلزم اوریدو لنبي دین دانه چې دا سلام صحیح نه دی دا سلام د سلامتی د دعا السلام علیکم فتاسو د سلام دی معنا فتاسو د سلامتی د الله د عذاب تاسو دې بچی د عذاب د قبر نه چې څه سلام راځي څه به دا معنا دا اورېدل کوي معنا خلک او پاتې شو هغه کوم روایت چې راځي چې مړ دا ویني او هغه ولا جواب ورکړي یاد ساتي
په دې کې یو راوی دی په نوم د ابن سمعان باندې میزان الاعتدال تهذیب التهذیب دواړو لیکلي دي چې دا کذاب او وضاع دی دا د لیدلو خبره چې سره کوي او دا اورېدلو خبره چې سره کوي جواب ورکولو خبره سره کوي دې حدیث کې راوی دی ابن سمعان او میزان الاعتدال او تهذیب التهذیب وایي هغه تو کذاب او وضاع څنګه چې کړه اعتماد وشي هغه ته کذاب او وضاع وایي دارنګه افکار المنطقي کې هغه صفانی کړی دي چې دا حدیث ضعیف دی د ذوق وجه دقه دا بل حدیث سندن مضبوط دی د سلام دا چولو خو دا حدیث چې هغه جواب ورکړي او کینی دا حدیث ضعیف دی نو په دې د ټول ائمه اتفاق دی چې هر مړی په هر ټیم باندې د هر چا خبر نه اوري په دې کې هیڅ اختلاف نشته اختلاف صرف د قدرې ځای کې دی امام بخاری رحمه الله شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله او دارنګه په احناف کې ابن حمام هغه د دې قائل چې په دغه درجه کې سم سره ثابت ده پاتې شو د مواضیع منصوصون علاوه دې کې د ټول اتفاق دی او دا مغنی ابن قدامه هغه د امام شافعي او امام احمد بن حنبل قول لا نقل ده او تفسیر مواهب الرحمن د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا مذهب خبره نقل کړل چې په احناف کې هیڅ دې قائل نه دي چې هر مړی په هر ټیم د هر چا د هر ځای خبره اوري دا د دې خلکو خبره ده فإنك لا تسمع الموتى یقینا تاول نشي کولای مړو تا ولا تسمع ثم او نشي اورول کنو تا ادعا بلنا اذا ولوا مدبرين کله چې وګرځي شاکون کی فما انت بحاج العمي عن ضلالتهم نیت لا رخودن کې لمبوتا عن ضلالتهم چراو باسی اغوی لرا داغوی دو گمراخینا ان تسمیو اللہ ما یؤمنو بیایاتنا تاورا ونشی کولی مگر آغا چاکا چیمان لیون پیاتون فهم مسلمون نفساغیوی تنی خودن کی اللہ الذي خلقکم اللہ غزات لے چتاسی پیدا کرے منزو پند کمزورینا نصفا ضعیفو کمزوریو ثم جعل من بعد ذوکن قوة بے درکڑ رسد کمزورینا طاقت ځوان کړي ځوان شي او دارنګي په خپل مټو ودرېدلې ثم جعل من بعد قوة ذوقا بیا ګرځولې د الله رسد قوت کمزوري وشابه بوډاواله يخلق ما يشاء پیدا کوي چې الله وغواړي وهو العليم القدير الله تدان لا په هدي قدرت والا ويوم تقوم الساعه اغه چې قائم شي قیامت يقسم المجرمون قسم بخری مجرمان مال لسو غیر ساعه چې دوی وخت نو تیر کړی دنیا کې سوا د یو ساعت نه کذالک کان یفکون الله فرمایي څنګه چې اوس خطا شو د چې دی خطا کول په دنیا کې هم کذالک کان یفکون دغه رنګ هو دی یفکون اړولې شو د حق نه او دانګي خطا کولې شو وقال الذين اوتوا العلم وګویا کسان چې ورته شی داغه تعلیم او ایمان او ایمان لقد لبثتم في كتاب الله یقینا پاتې شوی تاسو پلیکل شوی تقدیر د الله کې الی یوم البعث تر هغه ورځ را پورته کېدو پورې خبر را بعد څه فهذا يوم البعث دا ورځ را پورته کېدو ولکنکم کنتم لا تعلمون لیکن تاسو وای تاسو نه پوهیدلې فیومئذ لا ينفع الذين ظلموا پس په دا ورځ پیدا به نه کېږي کسان چې ظالمان دي معذرتهم باندې دا وي ولا هم يستعتبون او نه به دا غینا توبه قبل ولې شي ولقد ضربنا للناس متشهد يستعتبون فما کې کړي وا چې دا د اعتبار دې کړی کار نه ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل او یقینا بیان کړی موږ په خلکو په قرآن کې هر قسم بیان ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين او کراوی تدوی تسنخا خامخا ویا ستان کافران ان انتم لا مبتلون نیتاس مگر باطل پرس كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون دغرنگ الله مہر لگئی پندا کتامان چھ نہ پوئیگی فاصبر صبر کا ان وعد الله حق یقینا وعد الله درشتنی ولا يستخفنك الذين لا يؤمنون
او به همت نکړي تعالی را کسان چې یقین نه لري. ولا يستخفنك الذين لا يوقنون، مطلب دا دی چې د صبر د وجنه عذاب غوښتل دي، د بې صبرۍ د وجنه عذاب غوښتل. الله فرمایي بې همت نه کړي، معنا تا په دې باندې مجبور نه کړي چې د بې صبرۍ د وجنه هغوی باندې عذاب وغواړي په تلوار سره. او دارنګې دعوت او تبلیغ پرېږدي، دا به نه کوې. دعوت او تبلیغ چلوه او په دې باندې خیرې د عذاب مه کوه، خپل همت بیا له مه کلک ودرېږه. ولا يستخفنك الذين لا يوقنون، بې همت نه کړي تعالی را کسان چې یقین نه لري، چې نه ته مجبور شي او په بې صبرۍ باندې هغوی ته خیرې شروع کړي په جنتۍ. او دارنګې دعوت او تبلیغ پرېږدي، دعوت او تبلیغ ونه پرېږدي. بسم الله.